اوره اوبه یو بل ته غاړې وته اوره اوبه یو بل ته غاړې وته دوه پښتانه یو بل ته غاړې وته چې سلایه یې کله منځ کې راغی نو ستا باڼه یو بل ته غاړې وته ډېر ښه دی. چا اورېدنه چا لیدنه سیبه ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته ډېر ښه دی. چا اورېدنه چا لیدنه سیبه ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته ډېر ښه دی. دا کې وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته ستا د ځنې خال او زه یو شان یو ستا د کلیوال او زه یو شان یو ډېر ښه دی. خو دواړه په نشه کې یو ټالی وخو دواړه په نشه کې یو ټالی وخو ستاسو د توت ټال او زه یو شان یو او درې واړه د یو بل په رشته کې یو درې واړه د یو بل په رشته کې یو خټه او کلال او زه یو شان یو درې واړه د یو بل په رشته کې یو خټه او کلال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو زه چې کله جاړم بیا ښه سم جاړم زه چې کله جاړم بیا ښه سم جاړم میاشته په شکال او زه یو شان د کوټې پښتانه که د خیبر پښتانه دي د کوټې پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړې وزدا د اشنغر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړې وزدا د اشنغر پښتانه دي او دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی او دې ښار کې چې مزدور دی نو اکثر پښتانه دي او نیمګړی غزل دی چې د چا په خوښه زندګي ونه کړه په زنځیرونو کې یې ساه وخته د چا په خوښه زندګي ونه کړه په زنځیرونو کې یې ساه وخته په آیاتونو باندې ژبه بند شوه په رکاتونو کې یې ساه وخته په آیاتونو باندې ژبه بند شوه په رکاتونو کې یې ساه وخته په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو ښارونو کې یې ساه وخته په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو ښارونو کې ساه وخته په سرو ګلونو باندې ډېر مینو په سرو رنګونو کې یې ساه وخته په سرو ګلونو باندې ډېر مین وو په سرو رنګونو کې یې ساه وخته ستا د خولې هغه ژوندی خبره ستا د خولې هغه ژوندی خبره زمونږ غوږونو کې یې ساه وخته او غربت تنګ کړي خودکشي وکړله غربت تنګ کړي خودکشي وکړله خبر شو مړي خودکشي وکړله قسم د هیچ چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله قسم د هیچ چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله او دا میرات مړی دی خدای وبخي خو دې میرات مړي خودکشي وکړله دا میرات مړی دی خدای وبخي خو دې میرات مړي خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله په ما مینو زه په لاس نه ورتلم منیر زړه ستړي خودکشي وکړله زما یاران مانه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران مانه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران چې په ما سخته شي نو ځان را رسوي او دا مؤذن خدایا بلال که چې شپه نه تېرېږي دا مؤذن خدایا بلال که چې شپه نه تېرېږي کوم مؤذن چې زما غوږو ته اذان را رسوي داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړنورې وښلی نه دی زړه یې انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه یا خمار خمار د مازدیګر که
چې تور پړونه دې په سر که مالا دې زړه پر هر که یا په ما دې ټول کلی خبر که پتا دې یو دا خبر دی زړه دې چوینه او زړه دې چوینه شونډې مې وچې کېږي خدای خبر څه به راپېښېږي یا په کم نصیبو سینو وچېږي او ستا د دیدن ولې ویږي په ما بام پوخه شوله تندې پکې مرمه یم بې نشې یم بې خماره څه زنګېدلی زم په لاره چرته یې مرم در پسې یاره او په پټو زړونو خبرداره پروردګاره او لیونی ورپسې شومه او ورپسې شومه لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه ټول عمر کومه او نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا لالاړه چې پیر بابا لکه دیوانه بابا لاړه چې پیر بابا لکه دیوانه بابا لاړه د مینې تنده لیونی تنده وي د مینې تنده لیونی تنده وي بورا د ګل نه سمې وینې وسکې او جنګه د اوره جوړه بس که کنه جنګه د اوره جوړه بس که کنه تا د کابل نه سمې وینې وسکې هغې ته ووایه چې ستا غمونو هغې ته ووایه چې ستا غمونو د یو پاگل نه سمې وینې وسکې او پښتنو خلک د یو بله زار شو پښتنو خلک د یو بله زار شو مونږ د یو بل نه سمې وینې وسکې لمبې راپورې که چې څه چل کېږي لمبې راپورې که چې څه چل کېږي نن سترګې تورې که چې څه چل کېږي او ګورو چې ژوند بې نشې څنګه تېرېږي پیالې نسکورې که چې څه چل کېږي ډېره مننه نیازک خانه بس دغه څو شعرونو او دا دې تاسو ته ډالۍ مننه ډېره مننه منیره خدای دې ژوندی لره ملګري دې آباد وي چې دغسې راشو او دغسې ناستې را جوړ کړو ځکه چې په دغې ناستو باندې په سړي کې ژوند پیدا کېږي ژوند ته تازه کېږي نو ملګري دې ښاد وي آباد دې وي